السلام علیکم جی سید کمال شاه باچا د امن جرګې مشر منګ سره سره جی دوی نن دلته په جاله کې احتجاج وکړو خو دوی سه یو فایل هم لاس کې ورسره دی د احتجاج په اړه راته ووایو دلته چې کوم کس وپاچیو یا د انډرپلو کیسو په څه مسله وته هغې خودکشي کړې وه په دغې اړه هم راته ووایو تاسو یو انډرپلو کیس در سره دی هغه هم ډسکس کوئ یا د دل صاحب تاسو د الکترونیک میډیا تخدبی الکترونیک میډیا ډیر زیات مشکور ما او دا کم کاغذ سم سره لاس کې دی نو دا په دې مون احتجاج کې چې کوم دی نن چې کوم کو یو متاثره کس راک هغه وایي چې زما بچي د سودخورو د لاسه خودکشي وکړه اوس صورتحال دا دی چې 1 لک روپۍ کم اصل زر جوړېدل نو هغه 1 لک روپۍ واپس کړي دي او سودخور زما کور ته تعالی چولې دا اوس هم هغه دړکې او دمکې مال راکې او هغه دا وایي چې پیسې نه راکې نو دا بوکم نو موږ دلته په دې خپل احتجاج کې چونکه احتجاج کو زموږ د منشیاتو خلاف دا اعلان وکړو چې دغه سودخور هر څوک چې دی د سمشي د سړي زوی شي ځکه چې د سود متعلق الله تعالی دا فرمایلی دي چې کم سړي د سود کاروبار کوي نو دا زما د رسول سره چې کوم دی جنگ کوي او د خلاف الله تعالی د اعلان جنگ اعلان کړی دی نو ما نن د امن جرګې زموږ کوم مرګ تاسو سره مخامخ تاسو په دې شیشه باندې دا تاسو وینئ ولر دي ما دي ته چې دغه سړی فورن د چارج کې پیدا کړی شي او د فعل نه د قبیح فعل نه منې کړی شي او کنه منې کیږي نو بیا به ریاست ګیله نه کوي او د سړي سره چې الله تعالی کوم د اعلان جنگ اعلان کړی دی بالکل موږ به سره کوم دی یوازې جنگ نه کوو بلکې دی به موږ ان شاء الله په ضلع مردان کې د مثال ان شاء الله جوړو ځکه چې امن جرګه په مردان کې نه په دې صوبه کې د انډرپلې خلاف د منشیاتو خلاف د قبضه مافیا خلاف او د ماشومان بچو سره جنسي زیاتی چې کوم دلته کې دا جهاد په تور باندې دلته مونږ کار کوو چونکه دا کوم خبره چې ما وکړم دا زمونږ د جهاد وسیله ان شاء الله مونږ برابر په دې عمل کوو حاجی دا باچا صاحب تاسو سره دا وایي چې که تاسو موږ د مهم خبرو کې د اجازه د آیس څوک راوړي دا سدا چې د آیس د دې تاریخ لس کال زوړ دی لس کال مخکې دا انټروډوس شو د معاشره تراغله او دا دلته چې کوم د پوزیشن داسې دی چې دا بالکل د پښتانه نسوار پیجنی او نسوار کوي دا د نسوارو په شان دا نشه خورشفه او دا واړو کوم سپلایرز دي دا په میسج باندې د ینګ لکانولا خاص کر په کالجونو یونیورسيټو کې ایون سکولونو تم دا غن لاړو دا په سکولونو کې زمونږ د سکول ماشومان بچي مغي دا آیس استعمال کوي نو دا واړو ډیلران دي اغي دا دلته کوم دی اغي سپلای کوي دا غي متعلق مونږه خپل امن جرګې زمونږ دلته کوم تنظیم دي تقبه تحصیل مونږ اغي کې په دې غونډه کې په احتجاج کې دا اعلان وکړو چې دغه خلک دي د خپل کاروبار پری دي نه منشي کنه منی کیږي نو دغه سپلایر چې دی یا ټریفیکر چې دی دا راځي او زموږ بچو ته کوم سپلای کوي نو ان شاء الله یو کس پدې کې مونږ نیسو او دا غنه مونږه د عبرت مثال ان شاء الله جوړو پیر صدو کې دلته یو تن چې خپل پرنسپل هم دی او خپل یو زوی او کورواله هم اشتوا هغه هم د آیس چې کوم دی استعمال وکاو نو تاسو څنګه غنئ د ټیم کې په تقبه او په جاله سیمه کې سونه خلک دی آیس ښکار شوی او د دې نقصانات سي استعمال دا سیدا نیاز عادل صاحب چې د آیس دی نو دا یو دا سایکوټروپیک ډرګ او د بد قسمته نه د سایکوټروپیک ډرګ په ځای د منشیاتو شکل اختیار کو او دا یوازې تقبه یا مردان ضلع نه دا په دې صوبه کې کم سرکاري عدد شمار چې د وخت کې زه کوم خبره کومه دا اتنټیک خبره کوم سرکار دا وایي د دې صوبې حکومت کم نگران حکومت چې دلته په صوبه کې د دا وایي چې د وخت کې د کم د اډکشن چې د اډکشن دي کم خلک او د اډکشن شکار دي دا 11% دی خدا 11% نه دی دا موږ چې کوم عدد شمار کتلی دي نو دا تقریبا 30% زموږ د صوبې آبادی د وخت په آیس کې د دې پلت کې مبتلا دي او بنیادی کوم خبره چې دا د آیس نو دا انسان دغه کې پیرانایا دا داسې یو نفسیاتي بیماری ده د انسان ذهن تباشي ختم شي د کمیریډي د خپل خزه شک کوي د خپل لور شک کوي او د هغه په وجه باندې چې کوم دی بیا په چم سر پنه کوي او د هغه انتهایی اقدام کوي چې کوم موږ دا غنو چې غیر انساني اقدامي لکه وجنه دا یو غیر انساني اقدام دی نو دا چې دلته د وخت چې کوم
دی موږ دا غنو څنګه چې پټول صوبه کې دا کم آیستا منشیات او کم نوې انټروډیوس شوی نشه چې دا خورش نو دا دلته په دې ریشو چې دا نو په ډیسټریکټ مردان کې او بیا په تحصیل تختوی کې دام تقریبا د سیم دا په یو سپیډ باندې په یو رفتار باندې دا لګیا دا خوريږي خو دې کې زه دا یو خبره کوم چې دا په پیښور کې په ګلبهار کې دا په حیات آباد کې د کارخانې دي باقاعده دا کوم خبره چې کوم دا ریټ شوی دا نیول شوی دي دا او دا چې دي نو دا خبره زه تاسو د چینل یا تاسو شیشې په سره کوم په خپل سپیچ کې دا خبره وکړه په مظاهره کې ما دا خبره وکړه چې د وخت کې په تخبه تحصیل کې کم از کم لس ګینګز دي بین الاقوامي سمګلران دي چې هغه دا بین الاقوامي سپلای کوي ټول دنیا ته کوي په جلاله کلی کې دا سه موږ سره مثالونه شته انسټنسز شته چې د کلی کې د خلکو نسرونه والی شوی دي او هغه خلک نن نشته دغه شان چې کوم دي دا سعودي عرب ته دا دوبۍ ته امارات ته نور دنیا ته ټول ته زموږ بین الاقوامي سمګلران دا سپلای کوي په دې کې ډیره زیاته پیسې ده نو ظاهر ده چې د کارخانې او د توکو منډي پرچون بکیږي ما دا یو خبره چې کوم دی په خپل تقریر کې موکړه تاسو په وساتت هم دا کوم چې په کار د زمونږه فوج د وار ان ډرګ په نوم باندې د څنګه چې د دهشتګردۍ خلاف وار ان ټیرر شو د وار ان ډرګز په نوم باندې په دې ملک کې زمونږ فوج سره چې کوم دی دا په کار دی چې ان اف هم یوځي شي دا پولیس هم یوځي شي ایکسایز هم یوځي شي نور لاین فورسینګ سو پیراملیټری فورسز زمونږه دا ټول یوځي شي او دا ټول زما خیال دی چې د بارډر نه اخوا او د بارډر نه دی خوا د بارډر نه خو چونکې زمونږ ایران دی افغانستان دی دا ملکونو ذمہ داری ده او د بارډر نه دی خوا چې دا کومه کارخانې دا ټول لس کارخانې بني دا ګینګز بلس ني دا بین الاقوامي سمګلران په دې ټول صوبه کې زما په خیال چې ډیر راجمه کې نو دا به کوم دی 50 ني نو دلته دا ټو پرونګ یو اکشن پکار دی دلته په دې کې پکار دی بین الاقوامي سمګلرانو باندې لاس واچول شي په کارخانو لاس واچول شي او دا کومه د کارخانې سلسله بند شي د توک منډي بند شي پرچون په خپل ختمي